ஞாபகம் ஞாபகம் ஜூகி ஷமிமா லக்ஸ வர்க்க வச்சி உசல ரூட்டே ரூடி ஷகுஃப்தி ஷகுஃப்தி மச்சி ஸ்தாத மூர்க்கு பல் காரிஷ்ட பகிர் த ஆராம்னா நிலம் நிலம் தரக மூரி நிலம் மச்சி பாத்ல ரூட்டே வர்க்கா மூரி கப்படி தி பதலி கிஜ வல ரூட்டே ரோடம் நன்னாசி பேல கப்படி ந பந்து ம பேல ரூட்டே குடமா ஜெஸ் கபர நடா அவர் வல ரூட்டே வர்க்கா ब्याबो त मोर कपड़ी बदली की हम फहद जी लक्षण सबरु का रोटे के लाटी मिष्टा अम्मी अम्मी जोगी शमी माला रोटे वले वले दे वक्त हो गोरा ओ तसला रोटे ने ना तैयार करी तो सक वलो स पूरी भाभी लक्षण टीम को बलेगी जोड़ा हगम आ कपे पखई नूर कारन द कोर प्रुते बस लक्षण सबरु का का मतलब दादी छी मां कार न दे करे तस तो हमार सार वैल्यू कना छी जमा तबीयत टिक न दे बच्ची ददी द वेना दा मतलब न दी चित कारण के यासी नास्ते ददी द वेना मतलब खुदा दी चिका डेरो ला तरो से न दे खत्म छवि तो खा मेशे द दुई पता रपे कदे दुई पवस के वेकना न बदी कोर की वो रोजाना जंग जगड़ी ले खुदा खुजड़ी रखे मा छ पसड़ा जोर तेरो मा स्ता सोच गलत थी भाभी मु मछलम दा न वाड़ू छ जगड़े दूशी बल्कि स्ता दा सोचते छ जंग दूशी बस दा फजूल खबर भेगी दे माहौल मा खराब होवे त साजिद दरात लो वक्ते ज़ेह पलकार कभी जून दिवस ही बची दस दिवस ची ता होटल बाज़ार ना सर रोड़ो वाह मुफ़रे ता तो खबर था जैसा कुछ नहीं दरोर वादे दे न दाम इतना सुने जोड़े रहोड़े अब स्टार जोड़ा हम तो पकी अब है बस रोटे स्टार जोड़ा हम तो पकी अब हाँ स्टार खावन जोड़ा हम तो पकी हाँ मखा पकेगा ता नहीं जोड़ी रोड़ी हाँ ना वाल आ बच्ची तो फ्रेश या खबर है बाबा ते यो पति मेरी मने बल बल जोड़े रावड़ी गलिशा गलिशा संगा गलिशा माँ ताको पैसों ते दिले वर्ता करे दे नदर सदा द जान गमश्ता और नदे दे माशुम कुछ आफ़ुसु सूचना प्रेर सन दे यो मशहूर माँ यो मोना यो मोना बल बल वर्ता ना दाखिन बमा वाई साक्ष दादी दाहत नम खबर स्तव दी माशूम दाहत नम खबर बस बस तार सन खबर यम पर एक और किस्ता मशर रोरुम शते करा कना सिर्फ दाद दे पुर पे का हस्तिला बस दे बस दे तब हम दूर कोई दाद संभाल के अब मातो गुरु भी इस देवर तन की दाद पदया मानते हुए एक और जो वक्त रोना संतुष्ट के वक्त बच्चे रोटे खोखड़ खाना नमोरे बस जमोर शुमा आप बड़े बोले ब्रो रा यहाँ पर साथ करे फिर खुदे का ना बस ताला से लगता हुआ है खुदा जरा दे पामा अल्लाह का साजिदा वालेकुम अस्सलाम साजिद बच्चे सिंह है फाद कुल नपुर तो दरा रहे सम खेमा सरवर का को फाद रागले दे को और इस जहां सरवर का दा फाद ता सर यूजे दे स्कूल नवले राना जने नखपले लूर सर घरे का और गले हुआ वाले काका खैर खो का ना खैर चरत दे बच्चे ता तो खुदेर खपत था कि जे ओ देर गरीब इंसान इमा ओ स्कूल के चपड़ासी मा او پاغ سکول کے زما لور استاد دا او ما چې خپل رو کوم کورنۍ کې ور کړی دا هغه ډیر زور ور خلق دی خبر ام کاکا دار سره خبر خو نا استاد لور دا سرګنا اخر وای سر بچي هغه زما لور په خپل خوخه کړی دا خو زه دا هغه د اسیت نیما خو ما ورته د خپل ځان نه دروغ ویلیو چې زه خپل لور
ډیر غټ جهیز کوم زماز مکدا ابا خرصوما او د خپل لور ټول خوشاله به پورا کوم چې تاسو دا غزم کی خبر اوکا بچي زما خپل پور نشته نو زما کا د کومه راځي ما خو ته وای کنا چې ما غی ته دروغ ویلی مسله دا ده چې سغي واده غواړي زما او زما د لور دومره تنخواه ده چې ډیر مشکله سره خپل کور پورا کوم نو واده باندې بس څنګه کوم هر څه مې د الله تعالی په اشرف پیښی دي او بل دا چې زما د لور عمر لا ډیر کم دی لا د واده نه ده کاکا جینو تاسو هغې ته رښتیا رښتیا خبره وکړئ اها دا دې بیا د واده لپاره لږ وخت واخلئ نه بچی اوس خو مې د زما د خولې نه ورته دروغ ختلي دي اوس ورته رښتیا ویمه زما د لور رشته ماتېږي کاکا خبره خو د پریشانۍ ده اوس به تاسو کوئ څه ما خو وی چې واده کې به لا درې څلور کاله وي هغه ډېر زورور خلک دي هغې میاشت کې دننه دننه واده غواړي پوه شوم کاکا په هر څه پوه شو اوس ته راته ووایه چې کو به څه څه وایمه بچی هر څه مې الله تعالی ته پرېږدي چې څه زما د لور په نصیب کې هغه به کېږي یره خورې خو ولا چې منم دی ښه ډېره ستر زما بدن دي پوه شي رمې خور دي وي او ستا په شان دي بس بس فری کېږه ما وایه خبره سره یره خورې تا ته خو پته ده که نه چې د بلال لاله وادم رانږدې شو او بل ته به دې هم پوهېږې چې زه خو بې روزګار یم نو ما وی که ښه ښه پوه شوم یار خوری یو کې شم درته ټیک شو ټیک شو ټول به څنګه خو خوې کنه آو بچی ټیک ټاکی سما خیال دې د بیا څه پکار دی ځکه خو دې ته بیا راغلی دی تا خبره بالکل صحیح زمدار ده خدا خوری زبوس داشت آریشتیا خوبا
مخه دی کنه واده را خیره ولی زم باندې سو اخر ته مشرور واده می ده دا ما ته هیڅ اعتراض نشته خدا دې چې دی واده نه پس مې وخته تیر کی بس بس نور خبرې ما کوا سات لره سکول نه چټی راواله کاکا لا درخواست ورکا چې سکول کې جمع کی خدا جی چې سه حکم ساجد بچے سے درد ہوئے ماں اگر دلو سرگنے پیارا پس سوال جواب کرے نسو شکا کب وادل وقت در کو کنا نا بچے اگری زدیر بھی زد تکڑا ماں زمان یو خبر ہم ناوری بیا کب اخی اوز میں کوئی سو مجبوری دا بچے وہی چید کم بلا ننخ باسی گئی نغار غٹے بورزی تارا دوئے تو چرتا رہا کاکا جی اگر فاد دا ماما وادل دے دا چھٹیا درخواست میرا اوڑا ستاسو کور تا لاڑا ما خبر شو مجتاسو پا کور کی نئے راکا بچے زب اے سبا سکول کی ورکم نا کاکا جی اخو ما تاسو کرا ورکم دیر خدا سبا بے زب سکول کی ورکم اور رشتہ کاکا جی ستاسو دبی کوئی بی کو آدھے کی کب زمال ایک سمنڈ ترلی سے خدمتی نوزا حضیر ما گوئے خدر دیر زب کور بچے بلتوار آتا کرا خبر ہے چستاسو خو خوی دا جی دا غوی زنانا مکر پس دبانی را غلی دے او ما تایوی چی تا بخوا مخوا راش بچه دا دیر خو و شریف خلق دی خوا مخوا با وادل ورزی خوا بچه زل بیارام کو
شمی پلیگی پهر لوری دا خادش پدا دا خوشالش پدا دا خوشالش پدا دا خوشالش پدا دا خوشالش پدا زما دا خکولیار واده ده دا سیالش پدا دا خوشالش پدا دا خوشالش پدا دا خوشالش پدا دا خوشالش پدا شمی پلیگی پهر لوری دا خادش پدا خوشالش پدا د خوشالش پدا د خوشالش پدا د خوشالش پدا خوشالا تم هر یو یار خوشالا ندی تیری گی داد نوی زندگیش پدا دا خوشالش پدا دا خوشالش پدا دا خوشالش پدا دا خوشالش پدا خرابے تمر پسر بہن کھیجے گورے
خو پتہ تھا کہ زدے جڑنا ڈیر زیاد مجبور ہے آو دا مجبوری دی دان تر سنبھال کیلا من دے خلق تو مشر ما پختانے زل میں خوب تب بس کوتا رازی او تا تے وعدہ بدرے مورس کوتا را خوشی نا دار تو ہے سی تو خون پورے یو تو جو سی دل تر اگلے پرتے تے کوتا ولے نزی علی خادی سما یو خبر اورے یو خبر میں اورا زبل ہٹ چھ بلا نہ بلا گو گو ٹھیک ہے کنا یو میں اول مالا پیسے کدا وعدہ دسی نو دا خوڑے گران شو دیکھو نو والے پیسے وخی والے پیسے رجو والے پیسے بل کتا لا شو تے پیسے نو والے پیسے دا والا ٹھیک ہے تاسو اکلیشے جناب تاسو پل کوٹ اکلیشے جناب بالکل جی والے بس بس چرنا تاسو نوم وای زه خو بکینم لالا دلته مونږ هم ولاړ یو نو ته هم لږ ګوره کنه تا دې مشاهده ته هم ټول عمر کتلې اوس هم نه پرېږه خپل نام یې تلل کو مینه مینه وګورم شل زر روپے روپے حضرت زان نہ نظر کو ہر فات پلا را لے گلی دی او غدی چ زمان مورد نہ اخلے کنا بیا با غدا پیسے نہ اخلے تا والے لالا تا کی رے دان تم رو سوچ ما کوا چ تے وینو پس ٹھیک تھا تو بس کارو کا چ کنے چا کو پتہ لالا تڑے رو رہا تم ڈیرا رانے چرنائی جلکا وشا امرگری بار لو بے کے ابو سر لو بے کو شب آلا شب آلا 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 آیا فاکا یہ کور خالی شو زم ہم لارے شم تا دا پارا خمی دا ٹول سسٹم جوڑ کو وی زم زم تا چر تا زی مارے سامان تو اور کشم
شما دوبا شما ما خود کم بیو گوٹ گوٹ کتو پیسے پکی نشتے پتہ نہ لگی چیزی شوی ستا خوب مازغ پسے باندی نوی دن نبی چرتا ہی خی دا چی بی گرو دادا خودے دے خیر گئی دا سخ کاری چی بیاسا فترات لو والا دی تلگا چپ شا ہر سکی کار مالا دا مطلب گورش گفتی بی بی فضل خبر ما کبا ولی مونتا تغلا کارو سا خبر نہ ما خلت سوچ کا نہ سے سوچو کما تا سن بغیر خود گور تبل سب نہیں لا کری نہ سوچ میں پیسے تخ دینو یری دا تال خوڑو شرم نہ درزی چپ مون دا سے الزام لگے ساجدا بچی کوئی کرا حاضری دام رشتہ وی مون بی بی دا یوی افتی نہ دادا دی کورا باردا تو بیا دا کورا پیسے چا یوری خبر پیسے خبر ساجد بحال نہ میرا Hey!
خبر نه ده غصه کې اسم سړی بحاله شي شو سندر شو یو زیر زاپ سے شو مل میں شما
ران وڑے دے تا پرختیا وڑے دے زدلی بنے کما سجا دودھ کڑے دے زدی پچل نپو ہی کم یادا کنا اللہی کنا اللہی کنا تاسرانی بیلو یادا اللہی کنا تاسرانی بیلو یادا اللہی کنا تاسرانی بیلو یادا اللہی کنا اللہ Oh,
Thank you.
Да, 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 да,
خو نیمه شپه ده او په دا وخت سهاره کوره وتل ښه خبره نه ده بچی. زه تاسو منت کوم چې د کوره مزه. نه لالا ما ته منت مه کو، زه به خامخا ځم. ګوره بچی، ما تر ننه پورې تا نه سم نه دي غوستې، خو نن دنه غواړم ته نن دلته پاتې شه. که چېرې ته تلل غواړې که نه، نو سبا به زه تا په خپله پرېږدم، خو نن پاتې شه. زه تا ته منت کوم، د خدای خاطر وکړه چې پاتې شه. موږ ټول تا ته منت کوو. مور ټیک پی بابی، ته جوش نه نه، ته هوش نه کار واخله. څه چې کېدل هغه خو اوسه مشول. بابی پلیز، بابی پاتې شه پلیز. زمون زری ومنه. جوش می دزړه دزړه زخمونو کړې، زخمې سوي سوي اسویلی، خولی ترازی نا یم بے قصورا بے قصورا خوس دے خبر س س زما گناہ دا چد حالاتو حالاتو اور می سیزی اندامونا وڑ خوبنا خوبنا متا Thank you.
چې سو وې اسه چې نن وشو دا خور زما په به حکومت کې وو ما خو تاسو سره واده ته یو نیک مقصد ته پاره وو او بل دا چې زما د ښځې په خبرو خفه نه شي هغې چې سب وې تاسو ته تا وې دا غریبه په حق هم ده ولې چې هغه هما سره بې کچه مینه کوي بس ته د هغې په خبرو خفه نه شي زه په هر څه پوهېږم ځکه چې زه یو تعلیم یافته نجلۍ یم او زه د شګفتې د درد نه خبر یم او دا څه چې وشو دا ما سره زما قسمت وکړه ਸ਼ੀ ਐ ਦਸ਼ਾ
شي ادا زړګي سرا چشمه بدور چشمه بدور دای پخ کولو کې افسرا دای پخ کولو کې افسرا دای پخ کولو کې افسرا ما هیڅ غلط کار نه وکړم ما د شریعت په مطابق کار کړل دي په اسلام کې په نر ذات باندې سلور ودونه جایز دي بس زه صرف ستانه دا ته پوس کوم چې زما په خور کې اخر داسې سګم یو چې تا په بند راوسته دا خیال نه ساتو کستا د کور خیال نه ساتو کستا د کور د خلکو خیال نه ساتو ګورئ ما خو تاسو ته په صفا صفا الفاظو کې ویل چې دې جنې سره واده کول زما مجبوري و ما صرف د دې د ژوند بچ کولو لپاره دې سر انکار کړی دا دې ژوند خو دې بچ کړو خو زمونږ د خور د ژوند پسې کې صبر دا به دې کور کې وشو کې دا دې کور کې وایي سره او په دې کور کې به دې ته پوره پوره حق ملاوي تاسو خپل مکاوي نه خو زه چایلې ما او نه زما د کور خلک چایلې هر سجې دې ساجدا خو ډېر پت کرا سره وکړل زما خور دې په سرو سترګو باندې وجړولا او بخت پاتې شو د کور خبره دا به په دې کور کې یو منټ هم نه ساري دا به زه ځان سره خپل کور ته بوځم بچې دې جوش نه نه ته هوښ نه کار واخله دا د دې خپل کور دی او بیا سماج وی ته دې دنیا رم بي سړي نه دي چې دوی ما دې کړې دي ډېر خل خدا سي دې چې دري ودونه کړې دي خو ټول خزي خپل کور کې په خوندا خوشاله خو زه دلته یو منټ نه ساري کما زه دلته نه زما راځه نه نه ودرې سڑشی پخلا برا جی جس تھا مینت کو بچی پریگتی چیدارشی غلط تمر سزا ہوا تمر سزا
سزا ورکوم چې دا دوه ماده به تېر شي. هغه زمونږ خور په سرو سترګو ژړولې ده. اوس به زما خور هغه کور ته ځي چې څوک پورې هغه هغه دویمې ښځې له طلاق نیولې. لالا ما سره داسې ولې وکړه؟ ما هغه سره زبد کړو زبد مې کړو پتا هغه سره نه پتا سره مونږ کړو چې هغه له مور کړې وې. ساجد چې کوم داغ زمونږ په زړه باندې کېښودو دا به زما جرم هېر نه شي. جرم حقیقت پټیږي نه ساجدا. پوه کاله تاسو دواړو یو ځای تیر کړل او نن زما په وجه تاسو د یو بل نه جدا شوې. وصال خو د قسمت خبرې زمانم چې دا وخت باغی باندې ډېر سخت ما باغی کې د یو ښه کور ودان او د یو ښه مور صفت نه اخي ټول عمر داسې نه نه د دماغو نه کار نهسته. هر څه چې دي خو زه تاسو ته مینت کوم چې هغه دې کور ته راغلی. په دې ټوله خبره کې د هغه ماشوم څه قصور دی؟ ادا زه ډیره پخره تاسو موږ چې په دې کور کې ته خبرې کور ته راځي خو زه به مې مور او لالا ته ویم چې هغوی پسې لاړ شي او دې کور ته یې واپس راولي. اچھا د دې کور نه باغې پسې څوک هم نه ځي ولې چې دې کور نه په خپله خوښه تللې وه او په خپله خوښه به دې کور ته واپس راځي. کور بچی ته ولې د ځان دشمنې؟ راځه خپل کور ته راځه. زه به هغه کور ته په دې شرط ځم چې ساجد هغه ښځې له طلاق ورکړي. طلاق؟ دا خبره ته نه جایزه کوي. هغه جنۍ د ساجد عزت دی. نو بیا تاسو زموږ د خور په بې عزتۍ پسې ولې راغستې ده؟ چې هغوی نه ځم نو دا به اډوزي نه زموږ خور مجبوروي. ما اول چې دا څه وایي هغه وکړي بیا به هغه کور ته درځي. خو دا ډېره ناممکنه ده. نو بیا دا هم ډېره ناممکنه ده زمونږ خور با هغه کور ته درشي. بچی زمونږ کار وو ستا په یول باقی ستا خو خدا ستا سټی را میرا بانی زه خپل خاوبه ډیره خپو یګم.
ته ما ویلو کنه موري چې هغې پسې به د هغې کور ته یو کس هم نه ځئ. تاسو اړه زما عزت ته ونه کتل. څوکو بچی، ما سره خو ستا د زوی غم دی، او دا وخت هغه ته ستاسو د دواړو د مینې ډېر ضرورت دی. شګفتې که دې ته کتی مورې، نو چرې به یې همداسې نه وی کړی. تر څو چې د هغې رونه ژوندي دي، د هغې کور به چرې مباد نه شي. دا خو دا بلال ډېرې په زول خبرې کولې. ښه ده لاله، ناسته دي خپلو خوږو رونو سره. داسې رونه چې اچاوي، هغوی ته د دښمن ضرورت نشته. خو بچی، ما سره غم ستا د زوی دی، د هغې ماشوم څه قصور دی؟ ته غم مه کوه مورې، زه ورته یو څو ورځې ګورم. که رانله نو بیا به دفاع راولم، مرې چې زه خپل بچی هغه جاهلانو ته نشم پرېښودی. خدای ته وګورئ، فهد او شګفته راولئ. فهد ډېر ذهین ماشوم دی، په دې مسلو کې به د فهد تعلیم خراب شي. ته فکر مه کوه بچی، زه به هغه دواړه ضرور دې کور ته راولم. ستا دا جذبات چې مې ولیدل نو ډېر مېړه خوشحاله شو. خدای دې ستا په شان انګور هرې مور له ورکي. سمجھوتا چاغا کول غواړي
ازنه شم کوله بچی ته فکر مکوا یو رز باغه ته د خپل غلطی احساس ضرور کیږي سو پور چاغه ته احساس کیږي مورې او په دا ورخه ولیدل ټول تیار خوړی دي چا سره رودا غم نشته دي چې چا بس خوړلې دي او کنه سلمہ لیدی په واک کې کا دا ارسستاره پلا د کور نه دی راغلی دا کور زما درونو دی او په دې کور باندې زما هم صاحب دی زما خپل په واک کې دا او دا ارخ چې ته لګی کنه چې دا زما کور دی دا زما کور دی دا یو خبره یاد ساته چې د خزي اصلي کور تاغی ته خاون کور وی سو دا خبرې ووس ته ما ته خې په کولاو غوګونو وابره تر سوچې زما رونه ژوندې کنه نو دا ارس زما دی زما ورکا وخت پر زړه ته تسلی بی بی پختنی جن کې پرونو باندې چرم نه بوچ کیږي خو خیر د دې خبره په تاسو اثر کیږي تنه لور خو صرف ته کنه دی مخ ته نه غواړی خبرو ته نه غواړه رښتیا خبرې په هر شابانه ترخی لګي خو خدای ته وګوره او مونږه معاف کا د کلن چې تل تر غلی کنه نو زما کور خو دې دوزخ کړی دی هاو کنه ته هم د نوابانو د کور راغلی یې د خدای شکر دی د مور خاندان نیم او ها د خپل کور په آبادول باندې ډیر خپویګم ستا په شانته نیم چې خپل کور به د خپل لاسا روانو ما ما سره دا په زل خبرې ما کوا زه د خپل روز تر ګوتو ګورم کینې دی وختو را مې نیولې کور دا مې بار وستې وې دا شان سلوک زم تاسو سره کولې شمه خو زه صرف ستا ته رول په وجبان چوپ یم خو دې خبر چې ستا د کی بلانه به مې کل ځا خلاصيږي الله تعالی دې وشکم چې ماته دې سي د مينې ډک کور راو او بیا د هاري جنې کوم دې سي کور ارمان خدای ریش نه دار مان چې دې د مور او پلار د کور نه خو په خوشاله رخصت شي او ته ضروري نه ده چې انسان بیا یې ورمان شي زما خو لویه خوش قسمتي ده دا چې زه ستاسو کور ته راغلم خو خفه به نه یم چې به شپه دې زما په وجه ما ستا خبرم کې ځم دا خو ژوند ده په ژوند کې هر قسم حالات راځي انسان ته مقابلې د حالات مقابله وکړي کوم انسان چې د حالات نه تښتي دا هغه حالت نه بده شګفتي هر څه جنې اوس پات زما ځوې او شګفته زما خور ده زه به دا کوشش کوم چې هغوی دې کور ته راولم ځکه چې د دې کور مالکه زه نه شګفته ده زه ډېر خوشقسمته انسان چې خدای ستا غوندې ښځه ده او زه به اوس دا کوشش کوم چې ستا د زړه هر ارمان پوره کړم ਮਖਦੀ ਗੁਲਾਬ ਛੁੰਡੀ ਦੇ ਪਾਣੀ
بل دے زبان کھل دے پیمان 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 پتا جہان کھل دے پیمان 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 پتا جہان کھل دے یو ڈیر خستے بل عجیب شان کھل دے ہاں یو دے ترخال بلفن رخسار عجیب شان کھل دے پیمان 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 پتا جہان کھل دے پیمان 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 پتا جہان کھل دے ورسا سوا گتا اے اے
شرف استا خور له نورځي ته کله نشي زما کور ته راغله دا کور یې را له دوزخ کړی دی خدای دې خیر کی پته نشته زموږ کور چاته نظر کو چې دوی دواړه به څه کېږي دې خبرې خو زما حیران کړی یم چې خیر دې دواړه به کېږي څه فکر ما سره د هغې دوه نه دی فکر خو ما سره د فهد دی چې د هغې ماشوم به څه کېږي ښځې دا سوچ خو زم کوم چې دې کې د ماشوم څه ګناه ده هغه به په دواړو باندې تقسیم شي د هغې ماشوم سبق به خراب شي هغه ماشوم دې لا دا هغه به څه کېږي څه به جوړېږي د هغه نه دا زړه خو زم خورم چې فهد زما وراره ده خو زه بې وسه یم نه ته خدای لپاره څه وکړه ته خو د دې کور مشر یې که ته همت وبیلې نو څه به کېږي د دې کور آخر څه به کېږي څه نه څه به کوم ولې چې د ساجد دا حالات نشم برداشت کولی زه خو به خدای نه هم دغه دوا کوم چې زموږ د کور خوشحالۍ دې واپس کړي چې موږ به یو ځل بیا په خوشحاله یو ځای ژوند تېر کړو پورا دری سوٹا را وڑی دی او زان لبای خکولی وگن دی خوشوی کنا چرې نشي کېدی
ولې چې هغې په خپله خوښه زما کور پرېښی دی او په خپله خوښه به راځي. ساجده یار، تاسو دې حالاتو پورې ټول کلی خاندي. بس که یار، څه چلو که او کور ته یې راوله. تا ته څه پته ده یار چې زما ورپسې ازوکو کېږي؟ د هغې هره خبره ما ته مخې مخې ته کېږي. سو کما خپل غیرت رانیولی یم، تر څو پورې چې هغه زما په کور کې وه نو زما څه پروا نه وه، خو د کرنه چې هغه زما د ژوند نه وتې ده نو داسې ښکاري چې هغې نه بغیر زما ژوند تېرول ډېر ګران دی یار، ډېر ګران دی. خپل خواخې له لاړه شه، خپل د جنت غوټې کې کور له لاړه شه. لاړه شه شګفتې، کور چې دې څنګه آباد و هماغه شان دې بیا آباد کا. لاړه شه شګفتې، لاړه شه. ولې خیر خو دی که نه؟ دا خور مې ولې داسې خپه خپه ده؟ لا لا، تاسو ته خبردار، نن خو دې دا خبره وکړه، که بیا د پارې داسې خبره وکړه نو خبر در نه خلک وایي د خپل خور په سر باندې غیرت نه کولې. ډېر سوچ وکړو زه خپل ځان ته وفات ته ډېره ملامت ډېره اوس مو خلکو ته مه ملامت تا دومره وخت ستا په سر باندې غیرت وکړو اوس زموږ غیرت خاورې دی. هو ما رښتیا وایي که نه خورې؟ لا لا رښتیا وایي. ما د دې درشل نه به بار قدم نه او کته زر کې او سما خراب پورې خندا کې نور خو زه سمشم پونه خو دا ځان پر ته شل ته زه وله شل ته زه Hey.
نشم خوز درد للے نشم بغیر لتا نگلی زل صبر والے نشم زل صبر والے نشم بغیر لتا نگلی زل صبر والے نشم زل صبر والے نشم صبر والے نشم زڑ صبر والے نشم
شگفتے شگفتے دا سوکا لگا روڈی رابانی اوپر ولا ساری سمسنی کوڑ کے ورندار نن کوڑ کے نشتا بالکل بنا رہی شکر دے چنیستے تم از غم پارام دی اللہ دے دے کوڑتا ڈوران ولی جا دے نہ کہ بلال لگا خبر سی جا کوڑے کو ٹول ٹول دے کوڑ باس یار ہاں اشنا اے بی سی دی ختم شو اوکے تا تما چلا ٹھیک شو ماندی ہو دا پیر روزگار دا نو مر چلے ورتی تاریخ کا تاریخ کا تاریخ کا بلال لالا تا چا مواز نہ کرو وای یہ نے دی مر کر نے کے پنکا یو سیریس خبر رکھ کو نخ کرے نو زو کم یار Ah!
کیسه مې مالو کړل مړ کړل ما خو تا ته ویل بچی چې زما د غېږه مه کوزېږه خو خو تا نه مړله Yeah.
خپل نشول دو نورم زیرو ټای نورما زما فاد وځي زما ته نازې ما فاتر مې روټې نه خوري زما بل بابلي لازنه فاد لروټې ورکو ما زما فاد راځي ګلا لا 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 ما فاد ته وې نه راځي ګلا ماشه ماشه زما زما فاد راوړا زما روټې ورکو مر بس کا خوري بس کا تا ته ځان څه جوړ کړی دې دنیا نه چې څوک یو پیاله لاړ شي هغه بیا واپس دې دنیا ته نه راځي دا روټه وکړه کړې ته لګې ته لاسه په مړ شي مړ به شي ته لګې ته لاسه مړې شما مړې شما نه ورم دا روټه دنیا لالا تري تري ما فاض لبوزه لالا ما
زنا فهد قاتل فهد ما وجله ما وجله فهد زنا فهد قاتل زستا سو بجره ما معاف كوري ما معاف كا اجازت نه بغیر یو قدم هم بار واغستو نو بیا به ما نه هیله نه کوې نو څه به وکړې مال به طلاق راکړې راکړه طلاق خو زه به نن ځم
Show me.
صبر ول نشم زړ صبر ول نشم لتا نه غلي زړ صبر ول نشم زړ صبر ول نشم